د نیوز پری چینل لیدونکو سلام، وخت مو په خیر. ستړي مشه په موکړه ډیرو مهمو خبرونو ته. چرواکي وایي افغان ځواکونو په لوګر او هلمند کې وبش طالبان وژلي. له لوګر څخه پر رسیدلې خبر کې ویل شوي چې د ملي وردو په هوایی او ځمکنیو عملیاتو کې 14 وسلوال طالبان وژل شوي دي. د 203 تن در قلو اردو ویاندي ملخان مومند نن جمعه ازادي راډیو ته وویل د طالبانو پر مرکز دغه عملیات نن سهار د محمد اغې ولسوالۍ په زرغون ښار سیمه کې وشول. په پایله کې د لومړنیو راپورونو له مخې 14 وسلوال طالبان وژل شوي او 6 تنه نورې ټاپیان دي. همدارنګه د ترهګرو یوه قرارګاه او پولډر موټر او یوه اندازه مهمات له منځه وړل شوي دي. دغه راز امنیتي پیښې تخار کې 1.5 اروزګان کې 4 او هلمند کې 8 طالبان وژل شوي. له ګڼو ولایتونو د امنیتي پیښو د خبرونو په لړ کې د کورنیو چارو وزارت ویاند وایي افغان پوځیانو په تخار کې 1.5 وسلوال طالبان وژلي دي. طارق قاری نن جمعه په ټویټر لیکلي امنیتي ځواکونو تېره شپه د تخار په چاب ولسوالۍ او څو نورو سیمو کې له طالبانو سره جګړې کړې دي. هغه ادعا کړې چې د افغان پوځیانو په بریدونو کې 1.5 وسلوال طالبان وژل شوي او 6 تنه نورې ټاپیان دي. 215 تل قل اردو په یوه اعلامیه کې بیا تېره شپه د اروزګان په مرکز ترینکوټ کې د هوایي ځواک په حمله کې د 4 وسلوالو طالبانو د وژل کېدو او 5 نورو د ټپي کېدو ادعا کړې ده. بلخوا دفاع وزارت مرستیال ویاند په واده مان ویلي چې نن سهار د هلمند په ګرش ولسوالۍ کې د ملکیانو پر کورونو د وسلوالو طالبانو د توغندي د لګېدو په پیکه کې 3 ملکیان وژل شوي او 6 نور ټپیان شوي دي. په بل خبر کې د هلمند ولایتي شورا رئیس طاولا افغان ویلي په نادلي ولسوالۍ کې تېره شپه د ملي اردو پر یوه کنډک موټر بام چاودنې 8 وسلوال طالبان او یو سرتیری وژلی دی. د نورستان ولی حافظ عبدالقیوم بیا منلی چې وسلوالو طالبانو په دوا ولسوالۍ کې جګړه پیل کړې ده. یوې سرچینې بیا ویلي امنیتي ځواکونو له یوې پوستې تکتیکي شاتګ کړی دی. د مرګ ژوبلې په اړه څه نه دي ویل شوي. کابل کې د امریکایي ځواکونو کیمپ د دفاع وزارت ته وسپارل شو. له افغانستان څخه د بهرنیو سرتیرو د وتلو سره هممهاله په کابل کې د نړیوالو ځواکونو نوی کابل کیمپ د ملي دفاع وزارت ته وسپارل شو. د دفاع وزارت مرستیال ویاند په واده مان ویلي چې دغه پوځي کیمپ د سپارلو په مراسمو کې د دفاع وزارت مرستیال او په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو عمومي قومندان جنرال سکټ میلر هم ګډون درلود. د دفاع وزارت د معلوماتو له مخې د غوڅ ملاتړ ماموریت له ځواکونو څخه افغان ځواکونو ته د انتقال او د اډو سپارلو بهیر په بریالۍ توګه د عملي کېدو په حال کې دی. له دې مخکې هم بهرنیو پوځیانو په یو شمېر ولایتونو کې خپل پوځي اډې افغان ځواکونو ته سپارلې دي. لیدونکو دا و د نن ورځې لنډو مهم خبرونه چې مو واورېدل. تر بیا ښې چرې. لوی علامه مال